أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زي دكتور إلياس خطك فاميلي فيزيشن نوخار سر تعلق لرم دي ديابيتك شكر د شوګر کم چې بیماری دی دا غي رومبې خوزه د عالمی روز د شوګر عالمی روز په دغه خپل نړیوالو ته دا پیغام ورکوم چې شوګر بذات خود څخه خپل ذاته بیماری نه ده بس دا د یو بدن کې د یو بس یو ریګولیټر دی دا غي د فیل کېدو په وجه باندې یا دا غي د کارکردگی سم کولو په وجه باندې هغه کار پریدی یا لکم کی نو بدن کی د شوګر مقدار یعنی د ګلوکوز مقدار په وینه کې زیات شي نو اول خو مونږه د خپل دغه ته خپل نړیوالو ته دا پیغام ورکوم چې تاسو یو خو اکسرسایز ورزش پیدل ګرځیدل دا ضروری کې دویم فاست فوډ کم چې آرټیفیشل شوګر دی چینی دا ګوړه دا گبین دی آرټیفیشل سورس سره چې کم شوګر وی هغه پرې دی او بیکرو سامان کوک پیپسی وغیرہ دا سیزونه لکه فاست فوډ سمره چې دی دا پرې دی او خپل جون کې د رنگینو را وستو د پاره خپل جون خطرو د پاره تاسو سبزیانې زیاتې خورئ او دا غوخه مخ یو کولیسټرول کم چې کم کې چې چربی وی او غړوالی وی هغه کم خوره بل خوراکونه خوراک دو ټیمه پکار دی دو ټیمه خوراک سحر ناشتا او د ماخام روټه خو وختي او د وختي خوړل دي لکه 10 بجې یا 12 بجې د ماخ د شپې روټه چې کم ده نو دا نه ده پکار د ماخام روټه پکار ده بل دو ټایمه خوراک پکار دی لکه 12 غنټې کم اس کم د ډیوریشن پکار دی لکه څنګه مونږ روزه کې کوو نو بیا به مونږ ان شاء الله د دې مرز نه بچو او د خپل د وړو کم چې کم زمون واړه دي دا غي د پاروم دا دغه دی چې ایتا کوشش کوي چې کم اس کم هفته کې 3 ورځې 2 ورځې واک یا اکسرسایز کوي پیدل ګرځیدل کوي او گاډو کې ګرځیدل د صرف د ایمرجنسی په وجه باندې دی کوي او نور دی نور فاست فوډ نه دی ځان ساتي خاص کر چپس شو سلانټی شو امچورې شوې ډرنک شو دا سافټ ډرنک چې کم کې خاص کر نن سبا راځي کوک پیپسی او دا انرجیز ډرنک چې کم راځي نو د دې نه دا بندول پکار دی دا زه حکومت تم ویم او دا زه خپل نړیوالو تم ویم دویمه خبر راشي د دوایانو چاته شوګر وی دوایانې بسنګ خوري لکه دوایانو به کم طریقه کوي نو هغه کې کم چې سیف دوایانې دي سیف او لکه هغه چې پزړه باندې په ګردو باندې او په نورو عذاب باندې ستا اثر نه کوي هغه دوایانې خوړل پکار دي لکه ڈی پی پی فور وغیرہ دا سیزون نن سبا راغلی دي نو دا دوایانې ادویات پکار دي چې ردا اوخري ولې چې د دې اثرات پزړه باندې او په دغه باندې کم دي لکه څنګه چې مخکې سلفینوریا دا یا دا وغیرہ کم چې زړه دوایانې دا غې په ګردو باندې په نظر باندې او په بدن په پټو باندې او ډکو باندې ډیر غلط اثر پروزي دې د وجه دا دغه چې کم دی د دوایانې کې احتیاط پکار دی او دوایانو کې احتیاط هم دغه سي چې خه دوایانې خه کپنو واره دوایانې خه ریزنیبل دوایانې وخوري او دغه پراپر یو خدای دی چې پراپر هر میاش کې خپل معاینه کوي خپل ډاکټر ته ځي خپل معاینه کوي او باقاعده په نار او په مړه شوګر کوي هر درې میاشتې پس هغه ایچ بی 1 سی د درې میاشتو والا او ستن ټیسټ کول پکار دی په کال کې یو ځل لیپټ پروفایل پکار دی چې دغه کولیسټرول له ورسته د بدن دغه وشي او ما مخکې هغه دغه رانه ایر شو چې شوګر به ذات خود خپل ځان ته بیماری نه خدا په بدن باندې لکه نظر باندې په کم دغه چې دی په هغه باندې اثر غورځي